دام زمنګ ډیر لیو غټه کمزوري ده. انسان د قران سره ځان اوتلی چې د قران ته کم سړی مطلوب دی د کوم صفات والا. آیا هغه صفات ما کې شته او کنه؟ د پیغمبر علیه السلام په مبارک احادیث ما دې ځان پیش کی چې آیا هغه مبارک صفات ما کې شته او کنه؟ د نیکانو خلقو صفات ځان ته مخې ته کی چې زه د هغې موافق زندگی تیروم او کنه تیروم. محمد ابن واسع رحمۃ اللہ علیہ به فرمایل چې د الله په ذات مې دې قسمې که د ګناهونو دا بدبو مې ښکاره شوله نو زما په خوا کې به څوک سام را نه کاږي. ځان به یادوم چې دومره ګناهګار یم که د ګناهونو دا بدبو ښکاره کړی شوله نو شاید چې زما په خوا کې یو انسان هم چېرته کینه دي. یو بزرګ د هغه لاس چېرته پردی زنانه سره ټچ شوي بیا خپل لاس کور ته ونیو سزا یې خپل لاس له ورکړه او بیا ځان ته ویلې چې وګوره د دنیا دا اور نشي برداشت کولی ته به د آخرت او د جهنم اور څنګه برداشت کړي. یو بزرګ د هغه نظر چېرته په پردی زنانه باندې لګېدلی نو بیا خپل مخ له څپېړه ورکړله ویل انک للحاظ الی ما یضر داسې څیز ته ګور چې تا له تکلیف او ضرر درکړي نقصان درکړي د جنت نه دې محرومه کوي جهنم ته دې بوزي. یحیی بن یحیی رحمه الله چې ورته ویل راځه پلانکي ځای ته ځو هغه په جواب کې وفرمایل چې شپېته کاله عمر مې دی د هغه ګرځېدو حساب کتاب مې لا نه دی سر کړی چاهې جایز ګرځېدلی یم که ناجایز ګرځېدلی یم با مقصده ګرځېدلی یم که بې مقصده ګرځېدلی یم تر دا نور ګرځېدل دا مې په دې ولو باندې راچې. نو مسلمان هر یو عمل کې سوچ کوي چې دا کار ایا فضول کوم او که د دې څه مقصد شته څه اثر او نتیجه د دې شته دی او که څه اثر او نتیجه د دې نشته دی. حیان ابن ابي سنان یو ډېر لوی بزرګ تیر شوی هغه یو ورځ روان و چارې تپوس وکړه لکه وي دا بنګله کله جوړه شوې بیا ځان ته محاتب شو ویل که هر کله جوړه شوې وي تا ته د دې څه ضرورت دی چې دا تپوسونه پوښتنې کړي. یره زما خو دا عجبه په کنټرول کې نه ده وي د دې د کنټرول کولو دپاره به زه یو کال مسلسل روجی نیسم. یو کال مسلسل روجی ونیولې چې جمع مې په کنټرول کې نه ده ټوله ورځ پردي غیبتونه کوم او وایو بس الله دې غیبت کې نه راولي غیبت کیم او الله دې نه راولي دا کار خو ټیک نه ده چې تا ته یو څیز ګناه ښکاري نو ولې ته نه بس کېږي د الله نظام او د الله قانون ځان له بدلول غواړي. نو دا غلطی خبری دی خپل ار یو نس با الگ او ار یو اندام با الگ کانٹرول کی چه اغیل خب مضبوط مضبوط سزا ورکی من ار چالا دا سزا تصور قیم کرده چه پلان کی دل دا سزا پکار پلان کی دل دا سزا پل نفس و خپل ذات و خپل ذان دا پارا دا سزا اس قسم فکر زمان سره نشتا تمیمی داری را رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو شپا دا غن تحجد قضا شو نو یو کال مسلسل د شپې بنوده کیده مخکې به د شپې په یو حصه کې تهجد کو بیا ځان له سزا دا ورکړله چې د ورځې به سټیم کې آرام کو خو د شپې به یو کال پورې مسلسل اوده کېده نه. احنب ابن قیس رحمه الله ډیوه بله کړې ده او ګوته سات کې ور له ور وړي او ځان ته وایي چې ما حملک علی ما صنعت یوم کذا یوم کذا پلانکې ورځ باندې دي دا پلانکې کار ولې کړو پلانکې ورځ باندې دي دا پلانکې کار ولې کړو. ابن سما فرمای چې ما د خپل عمر حساب او کتاب وکړو شپېته کاله عمر مې نو ما بیا د ځان سره سوچ وکړو چې دا ورځې څو دي نو 1500 یو نیم زر ورځې ما زندګۍ وي نو ما ویل چې روزانه دې یو یو ګناه کړي نو دا به څومره لوی ګناهونه چې بشي روزانه چې یو یو کاڼی پسې کېږدي او عمر دې تیر شي 50-60 کاله نو څومره غټ کاڼی به دې جمع کړي نو چې دا د ګناهونو بوج تا ته په دې غولو باندې واچولی شي نو بیا به څه کېده خپل ځان سره. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ به فرمایل چې بنده مومن هر وخت د ځان نه تپوس کوي او ځان ملامته کوي پلانکې کار دې ولې ونه کو او پلانکې کار دې ولې وکړو پلانکې کې دې پلانکې نیت او که نه پلانکې کار کې د الله رضا وو که نه نو هر وخت به د ځان نه دا تپوسونه او دا پوښتنې کې د ځان اصلاح دا د ټولو نه لازم او ضروری ده چې د یو یو کس ځان اصلاح وشوله معاشره به په خپله درست شي او ټیک شي. موږ د اصلاح طرز او انداز بالکل الټه روان کړی دی. موږ آغاز د نورو خلکو نه کوو په دنیا کې چې څومره ادارې جوړیږي د حقوقو د جنګ لړاوولو
نو ټول دا د ټول نمک کې دستور جوړی چې یاره موږ د پلان کو خلکو حقوق غواړو پلان کې ډلې او جماعت حقوق غواړو داسې جماعتونه تشکیل کیږي نه چې موږ پلان کې ډلې له خپل حق ورکول غواړو پلان کې جماعت له خپل حق ورکول غواړو د حقوقو د ادا کولو فکر بالکل نشته د حقوقو د حاصلولو فکر دی نو دا طرز او دا انداز د اسلاف موافق نه دی او د ځان اصلاح به د انسان اله کیږي علماء یو څو طریقې لیکلي دي یو خدا ده چې د ګنا اسباب به پرېږدي ګنا مجلس ته به اړوځې نه د شیطان غټه دوکه ده چې لاړ شه او ځان بچ وساته د ګناګارو خلکو چې د ګنا عادتونه پکې دي هغوی سره به تعلقات بالکل نه قائم وي دام د نفس غټه دوکه ده چې انسان ته وایي مړه بس تای په پلان کې کار باندې څه ته خو ورسه د پلان کې خبرې د پاره کېږي نو هغه اثرات دی انسان ته را منتقل شي هر وخت به خپل ګناهونه ځان ته رایادې او په هغې باندې به د پیمانتیا اظهار کړي د الله عذاب به ځان ته وخت په وخت رایادې د آخرت مرحلې زنکدن قبر ورځ د قیامت کلي صراط جهنم دا ټول سیزونه به روزانه ځان ته مخې ته ږدي او په دې باندې به سوچ او په دې باندې به فکر کړي د مستندو علمو کتابونه لوستل یا د هغوی بیانات اوریدل دام د انسان د نفس د اصلاح یو مضبوطه سبب او ذریعه جوړی او د ګناه نه د بچاو او د تحفظ د هغې صلاحیت انسان کې کی پیدا کیږي چې دا ډیر زیات ذکر کوي د الله هر وخت چې د انسان په ژبه باندې د الله ذکر جاری نو شیطان د انسان ته رانږدې کیږي نه او کله چې انسان د ذکر په باب کې کمزوری شي بیکار شي نو بیا د نفس او د شیطان په قابو کې د انسان راشي.